سردار علي ټکر وایي لدې نشم منکرېدلای چې د پاکستان يم. د پښتو ژبې نوموتی سندرغاړی سردار علي ټکر د پاکستان د ولسمشر لخوا د تمغې امتیاز راځي ترلاسه کولو وروسته په یو مرکه کې ویلي دي، له دې نشم منکرېدلی چې د پاکستان یم، ځکه دا زموږ ملک دی او د دې ملک پیسې پیژندپاڼه او پاسپورټ په جیب کې ګرځوم. دا یوازې زما لپاره نه، بلکې د ټول پاکستان د تقویت لپاره دی. سردار علي ټکر پر دې باوري دی چې د غیواډ یوازې یو کس نه، بلکې د ټول ولس ایوارډ او ویاړ ګڼي. وایي دې لپاره چې په ټولنه کې پر خلکو منل شي، زیار وباسي، هڅه او مبارزه کوي. خو له دې هڅو، زیارونو او مبارزو سره سره بیا هم ډیری کسان داسې شخصیتونه د دې ډول ایوارډونو د اخیستلو وړ نه بولي. ټکر د موسیقۍ ډګر ته راتلل خپل ذوق او علاقه ګڼي، او دغه ذوق او علاقه د خپل کوچنیوالي راهیسې له دې هنر سره تړي. ټکر زیاتوي د هر انسان په فطرت کې خامخا یو استعداد شته چې د هغه د ذوق او علاقې له مخې ورسره له کوچنیوالي راهیسې مینه لري. نوموړي مشال اډیو سره د مرکې پر مهال دې ډګر ته د راتللو په اړه داسې وویل: د خپل ذوق او علاقې له مخې داسې یو ډګر ته راوتل چې ورسره مینه لرم، په خپل چاپېریال کې مینه ممکن ګڼل، او په دغه ډګر کې راڅرګندېدل راته لویه ارتقا وه. دا د خپلې سیمې د خلکو افکار دي ته آماده نه لیدل چې دا دې په داسې یو ډګر کې وویني. دغه پښتون سندرغاړي سردار علي ټکر په امریکا کې په خپل کور کې د موسیقۍ سټوډیو جوړه کړې. د ډیری سندرې په همدغه سټوډیو کې ثبت کړي دي. نوموړی د موسیقۍ په ډګر کې د ښه سندرغاړي د جوړېدو لپاره د ښه شعر ټاکل بولي، او زیاتوي چې د ښې سندرې د ملا هډوکي ښه شاعري ده. دی وایي که سندرغاړي د ښو سندرو ویل غواړي، د ښه شعر په انتخابولو دي د خپلو سندرو د ملا هډوکي قوي کړي. او په پښتنو کې داسې ډېر د کمال شاعران شته چې عالي او قوي شعرونه یې لیکلي دي. پښتون نوموتی سندرغاړی سردار علي ټکر د ښه شعر انتخاب، د هر شعر مطابق د سور انتخاب، د شعر په دننننۍ ژبه ښه پوهېدل، ښه غږ او ښه کمپوز د خو سندرو د ویلو لارې ګڼي.